طالبانو علم چې دا په تعلم باندې زده کیږي. کم علم طالبانو؟ علم هغه علم چې انبیا علیهم السلام ته الله پاک ورکړي و، هغه علم چې ته زده کوي نو تعلم به کوي. نو دا علم چې په تعلم باندې زده کیږي نو دا هغه علم د طالبانو چې علم د شریعت عیني وایي که یو چا وصیت وکړي چې د ما مال علماو ته ورکوي طالبانو، علما د علم شریعت ترنه مراد دي. شامي کې لیکلي دي طالبانو د موږ د احنافو کتابونو کې راځي که چا وصیت وکړي چې د امام مال هغه ته ورکوي، علماو ته ورکوي، د علم کلام علما او د علم منطق او د فلسفې علما په دې کې نه دي داخل. ښه زوی مو مړ څه ښه پوهېږه یم چې نه یې پکې داخل، بیا هم دی نارې وایي چې زه په دین کې یم. هلته طالبانو کتاب الوصایا د شامي کې مسأله ده که چا وصیت وکړه چې د امام مال علماو ته ورکوي، په دې کې منطقیانو فلسفیانو علمي کلام نه داخله کېږي. او دوی طالبان دلته ځان په دوه باندې لګوي، تر ټولو نه ډېر غږېږي دی وابید او پنجپیري ده، وابید او پنجپیري ده. نو طالبانو الله مو دې تر وساتي. مراد د علم نه کم علم ده، علم د شریعت عیني وایي. ولهذا لو اوصى رجل للعلماء که وصیت یې وکړه د علماو دپاره نو دا مال به اصحابو د حدیث او د تفسیر او د فقه ته ورکول کېږي. دا نورو ته نو نشته ده طالبان. لکه علما اصل دغه علما دي، فقه حديث وتفسير. وقال أبو ذر لو وضعتم الصمصام على هذا. دا داسې چل و طالبانو. ابو ذر رضی الله عنه چې و دی په شام کې په شام کې و طالبانو، بیا د معاویه رضی الله عنه په مابین کې جنجال راغی. طالبانو ابو ذر رضی الله عنه په صحابو کې یو له ډېرو زهادو صحابو نه و، ډېر زاهد و متقي سړی و. ابو ذر رضی الله عنه دغه آیات والذین یکنزون الذهب والفضه، دی آیات کې وي دا آیات چې دا د مسلمانانو په حق کې نازل ده. معاویه صاحب ورته ویلي چې نه دا د علي کتاب و، ده ویلي چې د دواړو کې نازل ده، د موږ کې هم د دوی کې هم. د ده داسې مذهب و د ابو ذر صاحب چې یو سړی مال غرمه ډوډۍ دې وخوړله، مال باید بېګا ته پرې نه ږدي، دا ټول صدقه کې بیخي مال ونه لري کور کې، داسې مذهب وي. بیا د ده د معاویه رضی الله عنه په مابین کې څوک راغی؟ جنجال راغی. بیا چې جنجال راغی بیا یې دی هغه ته راولېږه له شام نه مدینې منورې ته. بیا په مدینه منوره کې هم د صحابو په مابین کې جنجال راغی. بیا دی ربضې ته ولیږه. ربضه داسې یو ځای و طالبانو چې هغه داسې هغه غوندې ځای و، دشته غوندې ځای و. په دې ربضه کې طالبانو بس هلته دی اوسېده. چې دی هلته اوسېده بیا وفات سو. ده باندې بیا عثمان صاحب بندیز لګولی چې ته به فتواوې نه ورکوې، ځکه د فتواوې طالبانو په هغه باندې بناولې. څه ورته وایي په داسې تیزې مسلې ولې طالبانو. نو بیا یو ورځ په مینا کې ناسته د جمهوري وسطا سره، خلک هم ورته ناست دي، خلک پرې راټول دي، فتواوې تر غواړي دی فتوا ورکوي. یو سړي ورته ویلي وي ته عثمان صاحب له فتواو نه یې منع کړی. ده ته غوسه ورغله. ده ورته ویلې لو وضعتم الصمصام على هذا، که تاسې کېږدئ تور على هذا د ما په دې څټ. واشار الى قفاه ثم ظننت، بیا د ما یقین راسي چې انی انفذ کلمة، چې زه ویللی سم یوه کلمه چې ما اورېدلې ده من نبي صلی الله علیه وسلم قبل ان تجیز علی، مخکې له دې نه چې تاسې ناپیس کوئ په ما باندې د تورې سر پرې کول، لانفستها، زه به دا کلمه بیا م وایم. یعنې که تاسې مې په دې باندې توره کېږدئ او زه تې کاته توره هغه کوئ چې څټ مې پرې کوئ، خو چې زه پوهېدلی سم چې دومره زمانه کې مې یوه خبر چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلې کولی سم، زه به یې وکړم. ته ما بندوې، بندوالی مې نه شي. علامه بدرالدین العیني وایي له دې نه معلومیږي طالبانو چې وایي د ابوذر غفاري رضی الله عنه مذهب دا و چې که امیر د مسلمانانو یو څوک له فتواو نه بند که نو دا نه ده ناپیزه. یعنې که چېرته د امیر د مسلمانانو راغی یو عالم ته یې ویلې چې ته فتواوې مه ورکوه، بند یې که نو دی وي دا بندوالی نه سي کېدلی. د ده مذهب دا و، ځکه د دی بند کړي بیا هم ویلې چې دلته اطاعت واجب نه ده د امیر په دې کې. او بله یوه خبر دلته دا د طالبانو ورونو، وایي که چېرته تا ته علم و نو د علم باندې به امر بالمعروف او نهي عن المنکر کوې. که چېرته یوه ناروا ولا د امر بالمعروف و نهي عن المنکر به په تشدد او په سختۍ باندې کوي. خو د هلته طالبانو چې تا ته تحمل د اذیې کولی سي، او که تحمل د اذیې او د ضرر دې نه سو کولی، نو بیا کوم ځای کې چې تا ته تاوان رسېده بیا هلته امر بالمعروف مه کوه. مثلا ابو هريره رضی الله عنه ته د هغه په اړه باندې علم و، د ظالمو بادشاهانو په اړه باندې چې رسول علیه السلام کوم حدیث ویلی و. خدای څه وایي ما د نبي علیه السلام نه دوه علم زده کړل، یو دا نه دا ده چې تیت وي، که دا بل راته معلوم ده که یې تیت کمه نو خلک به مې مرۍ وشکوي که نه. ټول عمر طالبانو بادشاه ته نصیحت کوونکي علما چې دي هغه بس په قرار نه پرېږدي. ابو هریره د بادشاهانو په اړه دا خبرې وي ښه، رسول علیه السلام کړی وي چې داسې حجاج به راسي، بیا به داسې راسي، بیا به داسې راسي. حفظت عن رسول الله صلی الله علیه وسلم وعاءین، یوه مې تیت کړه بله تیت کړه، مرۍ به مې خلک راپرېږي. نو طالبانو هره زمانه کې سړی حق نسي ویللی، ډېرې خبرې وي طالبانو سړی کولی نسي ټولې خبرې.
دا عادت ده. کله طالبانو چې بادشاهي نه هر وخت کې همداسې ده. په دنیا کې عادت داسې ده چې انسانان آزاد نه پرېښودل کېږي، چې آزادې خبرې وکړي. وقال ابن عباس كونوا ربانيين حلماء فقهاء. رباني چاته وي طالبانو؟ رباني طالبانو هغه عالم ته ویل کېږي چې الله کوم شي باندې دته امر کړی طالبانو دی هماغه کار کوي. دې ته رباني عالم ویل کېږي. رباني کم عالم ته ویل کېږي؟ کم عالم چې الله په کوم شي امر کړی دی هغه کارونه کوي، دی عالم ته رباني عالم ویل کېږي. یو او بل علامه بدرالدین العیني وی رباني عالم هغه عالم ته ویل کېږي چې دغه عالم هم وي، عامل هم وي، معلم هم وي. دا درې صفت چې یو سړی عالم هم وي، په خپل علم باندې عمل هم کوي، او معلم هم وي. معلم دا معنی دا علم بل ته ورزده کوي. دا طالبانو عالم رباني ده. نو الله دې دا درې وړه صفته مونږ کې راکړه. دا درې صفته چا کې موجود ول دا عالم رباني ده. که دا درې صفته چا کې نو موجود بیا عالم رباني نه ده. څومره که صفات دی، علم به درکې وي، علم به بل ته ورزده کوي. دوه او بل دا ده په علم به عمل کوي. نو دا درې صفتونه چې چا کې پیدا سو بس دا عالم رباني ده. وقال ابن عباس وی كونوا سي ربانيين علماء ربانيين حلماء، یعنی طالبانو حلیمان وګرځېږي، ځان نه حلیم هم جوړ کړي، د عالم سره خوش کم ډېر پکار نه ده. فقها او بل ځان نه داسې علما جوړ کړي چې فقها یې علم د فقه درته زده وي.